جنید بغدادي رحمت الله علیه داغه باره کې لیکلي ده کنه. یو زنانه زما خواله رااله او ما ته وی چې زما خاوند دویم واده کول غواړي. نو ما خو وی چې قرآن کریم کې الله پاک د سلورو بیبیانو اجازه ورکړی دی، نو که ستا خاوند دویم واده وکړي نو سباق نه لري، زه یې نشم منع کولی، ځکه زه به یې څنګه منع کوم؟ قرآن اجازه ورکړی، شریعت اجازه ورکړی. هغه وی نه کنه، وی ته شریعت کې زنانه دپاره جایز نه دي، روا نه دي چې د خپل خاوند نه علاوه یا د محرم نه علاوه بل چا ته خپل مخ وښیي. ګینې که تا زما مخ لیدلی وی نو تا به دا فیصله کوله چې زما د خاوند دپاره بل واده جایز نه دی. مال الله دونه حسن راکړی دی. زه حیران پاتې شوم، وی دا آیات وی زه دې زنانه چې کله دا خبره وکړه، دا جنید بغدادي رحم الله بېهوشه شو، وی دا آیات زما سمجھ ته راغی. ان الله لا یغفر ان یشرک به ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. موږ په زړه کې یقین وکړه د محبت بوتان ساز کړي دي. توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے یہ بندہ دو جہاں سے خفا میرے لیے تھا. توحید خدا دے چې بدی باندې چرته کمپرومایز ونه شي، بدی باندې چرته سودابازي ونه شي. نو زما عزتمندو که د ژوند په هره لمحه کې زموږ سودا او الله قربان سودابازي چې دا خبره کوم سړی خفه کېږي، که دا خبره کوم نو رشته دار خفه کېږي، که دا خبره کوم نو دا رور مې خفه کېږي. توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے یہ بندہ دو جہاں سے خفا میرے لیے تھا. وی دا آیات زما سمجھ ته راغی. نو ما ته پته ولګېده، ما کې یو زنانه خپل خاوند ته دا ووایي چې ته هم زما خاوند یې. نو دا سړی که در کې الله لږ ډېر غیرت پیدا کړی نو که دی دا زنانه وژلی نه شي او شریعت د دې اجازه نه ورکړي خو طلاقه به یې کړي. نو زما عزتمندو د الله په باره کې موږ ولې داسې غافله یو؟ دا خبره د الله په باره کې زموږ سمجھ ته ولې نه راځي؟ دا غیرت د الله په باره کې ولې وده دی؟ او د الله د شان او د الله د ذات په باره کې دا غیرت ولې نه رابیدارېږي؟ نو زما عزتمندو قرآن کریم چې د الله سره د رشتې کوم لیکه راښکو دی تعبیر یې کړلی والذین آمنوا اشد حبا لله. د مؤمن مینه به د ټولو نه زیاته د الله سره وي. د دې وجې نه زما عزتمندو الله پاک د انسان پیدا کړی دی او د انسان کې مختلف اندامونه پیدا کړي دي. هر اندام له الله پاک مختلف خاصیت ورکړی دی. دا د شرع العقاید مسله ده. اگر چې الله قادر دی چې د لاس له الله پاک د نیسلو طاقت ورکړی دی، اوس دا نیسل اوس دا غوږ نیول نشي کولی، لیکن الله قادر دی چې په دې غوږ باندې نیسل وکړي. دا لیکن د الله پاک قانون دا جاری دی چې غوږ به صرف اورېدل کوي. د الله قانون په دې خبره جاری دی چې سترګه به صرف لیدل کوي. د الله قانون په دې خبره جاری دی چې دا لاس به نیسل کوي. د الله قانون په دې خبره باندې جاری دی چې دا دماغ به سوچ کوي. د الله قانون په دې خبره جاری دی چې دا خپې به تلل کوي. لیکن زما عزتمندو په دې اندامونو کې الله ذوالجلال یو اندام پیدا کړلی، هغه ته زړه وایي. وایي د زړه کار نه خوړل دي، نه څکل دي، نه خبرې کول دي، نه نیسل دي، او نه په دې کې بل څه د دې زړه خاصیت محبت کول دي. د دې وجې نه الله ذوالجلال د ایمان محل زړه ګرځولی دی او د زړه کار الله پاک مینه ګرځولې ده. د دې وجې نه زه په دعوې سره یم چې ایمان د الله سره د مینې نوم دی. او که په دې خبره کې په دې مینه کې څه کمی و نه یقینا ایمان کې کمی دی. د الله سره محبت کې څه کمی و یقینا په ایمان کې کمی دی. د دې وجې نه زما عزتمندو د صحابو د الله د ذات سره مینه، د نبي علیه السلام د الله د ذات سره مینه، د انبیاو د الله د ذات سره مینه، د هغو په نشست و برخاست کې به صرف یو الله بس. هغو چې به که نه د هغو په ګفتار کې، د هغو په کردار کې، د هغو د ژوند په هره شعبه کې به د ټول ناول او دا ویلی شوي دي حدیث کې راځي، وی ټول نه خوشبخته سړی هغه دی که نه. نبي علیه السلام تاسو ته په خلکو کې ټول نه غوره سړی ونه ښیمه. صحابه وی د الله رسول و خیراته غوره سړی په خلکو وی چې کله دی ولیدی شي که نه خلکو ته د ده په لیدو سره خلکو ته الله یاد شي. اذا رؤوا ذکر الله، کله چې دوی ولیدی شي دا د ټول نه غوره خلک دی چې دوی په کتو سره خلکو ته الله را یاد شي چې واقعي د الله والا دی. او یقینا څه داسې دور به موږ باندې تېر شوی دی که نه. زموږ د مدرسې نه چې په طالب وتو که نه، یقینا د هندوانو د دیوبند طالب به هندوانو پېژندو چې دا دویمې درجې طالب دی. هلکه هندو څنګه یې پېژنې؟ وي په ده کې د دویمې درجې نور دی. دا د دورې طالب دی، په ده کې د دورې درجې نور دی. عام مسلمانانو عیسایانو په منځ کې به یو سړی روانو که نه، یاره دا ملک به روښانه شو، یو رڼا به راله، خلکو ته پته لګي دا محمدي راغی.